اواسیر خونیوی او کبادیوی علاج یو دی ریگولر شپږ میاشتې تاسو اوله میاشت پنځه انځر د شپې خوشتوئ او سهار یې په نهاره باندې ښه شخوند پرې وهئ او هغه اوبو سمیت یې وخورئ. بیا باقي پنځه میاشتې درې انځر دې دوران کې به تاسو به اواسیر هیر شي بلکل به ټیک وي خو پرېږدوئ یې ما ریگولر دغه وخورئ. په ژمي کې موږ اوبه نه څښو رته مو هم نه کېږي نو کوشش کوئ چې تړمې اوبه څکئ یخې اوبه بلکل هم مڅکئ. یخې اوبه کبز هم پیدا کوي او خېټه هم غټئ که ژمی که اوړی کوشش کوئ چې یخې اوبه مڅکئ. دا موږ عادت شوی دی موږ ګرمې اوبه خوښې نه دي تړمې مو خوښې نه دي چې سمې یخې وي نو هغه زموږ خوښوي که ژمی که اوړی. خو که تاسو دغه عادت جوړ کړه نو زیاتې دی او یخې اوبو د وجې نه دا قبض جوړېږي چې قبض جوړ شي نو بیا به اواسیر جوړېږي او موږ سبزیانې نه خورو.